د ازادي سټوډیو درنو اوریدونکو سلامونه مې ومنئ. نن چهارشنبې د 1469 کال د سلواغې 11مه نیټه ده. زه ملالۍ بشیر یم. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي د هیواد پوځ به یې له خپلو افغان شریکانو سره نور د مصنوعي مهالویش له کبله نه کمزوري کیږي. ټرمپ دا خبره د امریکا د کانګرس دواړو جرګو ته په وینا کې وکړه. د امریکا د ولسمشر لومړۍ کالانۍ وینا ډونالډ ترامپ د امریکا د پخوانی جمهور رئیس د پریکړې په خلاف د ګوانتانامو زندان د پرانستنې پریکړه وکړه. ترامپ تېره شپه وویل د امریکا دفاع وزارت ته یې امر کړی چې دغه زندان بند نه کړي. In the past we have foolishly خو موږ د احمقانو غوندې سلګونه خطرناک تروریستان راخوشي کړل چې بیرته زموږ پر وړاندې د جګړې په ډګر کې درېدلې دي. په عراق او شام کې د اسلامي دولت سخت دریزې ډلې د مشر ابوبکر البغدادي په ګډون چې مو هر څوک نیولي بیرته مو خوشي کړي دي. دا مهال په ګوانتانامو زندان کې یوازې 140 بندیان پاتې دي. د امریکا پخوانی ولسمشر باراک اوباما په 2009 میلادي کال کې ویلي و چې ممکن دا محبس ژر وتړل شي، خو د کانګرس مخالفت له امله پرانیستی پرین شودل شو. ولسمشر ټرمپ افغانستان ته په اشاره وویل چې نورې ځواکونه د افغان قهرمانانو ترڅنګ په مصنوعي مهالویش نه کمزوري کیږي او نور به خپلې طرحې خپلو دښمنانو ته نه وایي. د رښتر په حساب د 6.1 درجه زلزلې د پاکستان او افغانستان ځینې سیمې ولړزولې. رسنۍ راپور ورکړی چې په دې زلزله کې په پاکستان کې یوه نجلۍ وژل شوې او لږ تر لږه 15 کسان ټپیان شوي دي، او همداراز په افغانستان کې 3 تنه ټپیان شوي دي. په پاکستان کې هغه ودانۍ چې نننۍ زلزلې ونړولې، خلک د زلزلې پر مهال سړکونو ته راووتل. د امریکا د جیولوژیکي سروې ادارې ویلي چې د زلزلې مرکز په افغانستان کې د هندوکش په غرونو کې و. د راپورونو له مخې کابل، دوشنبه، اسلام آباد او نوې ډیلي ته هم د دې زلزلې ټکانونه ورسېدل. د بدخشان مرستیال والي ازادۍ راډیو ته وویل چې په بدخشان ولایت کې د زلزلې مرکز په هغه سیمه کې دی چې د طالبانو تر ولکې لاندې ده. روسه پورې درې نفره د جرم پولیسوالۍ د کیب په قریا کې یو اتاق کې راغورځېدو له کبله دا زخمیان شوي دي، او تر دې دمه پورې نور خساره او وفیاتو او تلفات په اندازه باندې مونږ کره معلومات نه راغلی. په 2015 کال کې په یو زلزله کې چې شدت یې د ریختر په مقیاس 5.5 درجه و، په افغانستان، پاکستان او هند کې شاوخوا 400 کسان مړه او زرګونه نور بې کوره شول. د برتانیا صدر اعظم تریزا می نن چین ته ورسېده. د چین حکومت دا سفر تاریخي بللی دی. ویل کېږي میرمن می د پنجشنبې په ورځ د چین له ولسمشر شي جن پینګ سره هم وویني. د برتانیا صدر اعظم هڅه کوي مخکې لدې چې هیواد یې د 2019 کال په مارچ میاشت کې په بشپړ ډول له اروپایي ټولنې ووځي، له نړۍ سره سوداګریز اړیکې ښه کړي. چین ته د تریزا می سفر د همدغو هڅو یوه برخه ده. میرمن می د چهارشنبه په ورځ د چین صنعتي ښار ووهان ته ورسېده او صدر اعظم لی کیکیانګ یې هرکلی وکړ. دا سفر چې د چین د بهرنیو چارو وزارت تاریخي بللی، د جمعې تر ورځې دوام کوي. په فلیپین کې د آتش فشان له کبله زرګونو کسان خپل کورو پرېښودو ته اړ سوي دي. متخصصینو خبرداری ورکړی چې شایي د اوږدې مودې لپاره د دغه آتش فشان اغیز پاتې سي. په فلیپین کې آتش فشان شاوخوا نیوي زره اوسیدونکي د دغه غره له څنډې نورو ځایونو ته انتقال شوي دي. د دې آتش فشان په اړه شاوخوا درې اونۍ مخکې خبرداری ورکړی شوی و. د متخصصانو خبرداری روښانه دی دا وضعیت شاید خټین سیل لامل شي. په 2008 میلادي کال کې په فلیپین کې تر یو آتش فشان وروسته د خټین سیل په نتیجه کې شاوخوا زر کسان ووژل شول. پوهیږئ باشې د مسافرو په خوندیتوب کې څومره مهم رول لوبوي؟ دا مرغان د الوتکو د توربینو له کاره لوېدو مخه نیسي. د مکسیکو ښار په هوایي ډګر کې روزل شوې باخي
څلور څلويخت مسافر په 2018 کال کې لدی بوخت هوایي ډګر نور ځایونو ته تللی دي. د مسافرو خوندیتوب ډیر مهم دی، خو ځینې وختونه مرغان د الوتکو له توربینو سره ټکر کیږي او فني ستونزې رامنځته کوي چې لدی سره د مسافرو ژوند له خطر سره مخامخ کیږي. خودغه باخی هم د مسافرو او هم د نور مرغانو د خوندیتوب په برخه کې مهم رول لوبوي. دنده یې دا ده چې نور مرغان د سرپناه یا خوړو لپاره توربینو ته له ننوتلو راوګرځوي. لملتیا مومننه. دا خبرونه زموږ پر پاڼه او فیسبوک هم لیدلای سي، پر ټویټر هم له موږ سره ملګری سي. پته مو د پی ازادي رادیو. د خدای په امان.